وده شيء وراء بيختنقوا بايسي كنا كم ما سايتي جوڑاي كم سايتي كده لموتي آنه لغي خطا ده لفر منا زينة سو نا ها لا بس بدان خفيهم رب دي لگیو وای موتی خوش پیتا وای دی تدی اس خال دے نوی نوی نظامو ندی آو آو ہاں پنجابیان موتیاں نہیں ورتے وے کنے مشکڑی پپختو کے گل لگے مشکڑی وای موتی خوش پیتا وای رب دی لگیو کا غمی غمی ورتا وے غمی رب مولا کے او کا من تال سم سے شی زنا وعلیکم السلام چار سات وال مشکڑی مشکڑی کسی گٹی گٹی دا مشکڑی مونږ قسم په خدای څه شيزونه یي والله اے دومره کسان ناسي تاسو نه دا شیشه نه ټکول کیږي ها کرا باندې کم پځانه بس بس ای اسما ټریپل ټیپ بدرته وګو ډبل ټیپ کا واشه بدا شیشه ټکاوا کړه تیمه کا عبدالمجید ویلکم ته مل لایو شیټ کړو ان فالو مې کې قربان خا من نه جی چا فالو کړو اغه یې منا سوک چې ان فالو کوي مې اغه یې مننه مړه بيزي او چرته بيزي تا ول ریل تراشه زه خور او ریل رازم خو بس زنه دا زما تصویر ده کنه نور سوک دې مینیا خو نه دنو دا زم کنه د تاسو له شیخ کرم سره رب مو لګي وګا Guys, double tape, live share. ते ते पसी ब्लॉक करना मरा वसी भी ससुक न ब्लॉक कोमा दा जमा कानून खिलाफ ते जो फजूल खबर आनी कड़ी नहीं ब्लॉक कोम खड़ अखा कमेंट दुम रगा टपड़ पढ़ाई लिखले दा आगे के वर्दा खूब न दे वर्गले वो इश्वे खो चिकला अगे ओ को कना ڈبل ٹیپ کوئی بیا ولا خوب راضی ڈبل ٹیپ خو خلق په خوب کم کوي سترګې پټ کاو دا شیشه ټکاو شابه پټ کدا کومنٹ کومنٹ خو به چکه نو سترګې به کولاوي دې ته وګوره دې خوشاله ناست بیا خیر غواړه ما ته خیر ضرورت نشته دې بچي خیر ته غواړه خیر دې پیاله به ته زه درکم مومن بھائی سالتی مریم مکوا سٹ بری کوک شی پڑی سٹ کو می کوک دے ایتا خبر یاد دل دل تما سو کل دا کرا ستیا خزی سر نٹا کیستی گنا جد سی دس سی او کل ما ایک ما کو زما سٹ کو نہیں نہ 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 اگے اگے ور سر دا اون وی چی یہ سٹنٹس گھر پہ مت اپنا ہے پلیز زما دې زما د ازینې درد کوي زما بوتس کې سټ دې لاسو نن تاوی دي ها بس چپ شمریم من ګورو ته بل ټیپ کوي وعلیکم السلام خالد بھائی ته څنګه یې خې کنه دامی بیلو اسما بل گیم لگی کزلاڑش ہاں بس یہ گیم بل لگو خوشحال ہو سکیں اللہ دے ٹول ارمانوں نو پورا کر اللہ دروجی آمین دے ٹول ارمانوں نو پورا شاہ اللہ دے تسلور خودی دے چوشا نا نا خیر دے سلور دے ورکی کساتلی شو سلور دے اللہ ورکی ور دے کی گنے نو نا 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 سلور بیا خزی علیکم سلام نادان جنگو نا کئی نو دے با پخا پسور کے ناس تھی کنا تو ولی چزوی ما سلور خزی دے والا ورکی ور دے کی یو وشکور کی روغ روٹائی خون بھی کنی ما چی یو خز بھی کنا تو یو خز خرچی بوم نیش بھی یو خزی فرمائشو نا مم چی اللہ ہے ملینئر بلینئر کڑی کنا نو کو سلور ہم ساتھ دے ریشی ساتھی دے رشاو بیال بیال کور دے والا والی گا بیال بیال کور دے والی بیال بیال خرچہ دے والکی ساتھی دے کنا آپ سور کے دے تا بلی
هغه دي پسور کی کړلو. وعليكم السلام. ما دي الله ولي چې الله ولا په خپل جوي کولی خلو یو پټ پټ او بس اور ډوډۍ. خو مریم پتا بنا راغ بیا بس کې زکه شرې ما مشرمان اشتا بنا دشتا. اه خدا زکا دا زکا اوس پوي شوما ملګرو دا شیشه به ټکوي کنه رب مولا کې اوګه شابه دا شیشه ټکوي یلا پرې زه خو ګبل خدا مریم تا کې پرې شي زما دو بني دي زه ټول وکښ رايم خا اوس نورم پويشم او سلور ما کې خو دې رسول ته وګوره بس قبري کوه تا خو بي اكسلريټر نیولې دې مريم بس دا دوه دوه ټیک دي نه نو خو دا بس څنګه نه بس دوه دې دي کنه او ګورې یو ته شوې درې نو یو پکې پاتې دا بلم راول ورته کنه ما دې ته وبې نه نه بل ته ضرورت نشته کنه مسته چې او وی خاون سره جګړه کې سلور وی بیا خپلو کې جګړه کوي لوجیک خو دی او بوراک مننه مننه بوراک نه چې دوه خزی کنه هغه جنگونه کوي او چې درې مرا ولې کنه هغه بیا چې دی یو بل سره دوه په سلای بیا صرف یو جګړه مارای ها نه ضرورت خو نشته زه خو نه غواړم چې او بس ته نو بس ته نو ته خو درې مې نو سبا کې نو بس ته نو خو اسې دا کش رډې را نیاز بینه یې ښا یو خبرې یو یو فات شي وي دا یو ژوند دی یو به مې زایم نو بس ته بیا دوا کوا چې هغه والو زینو بس بیا आवाज پات الله دې مون به چې مل سوال ونه کې ها د ګنا دا بس یې بمبر نه ځنه سو خوري چې کم سړې دې چې خو خوي کړه هغه په بنه تا خو خده بنه کنه نو مانه مې سوخري خپل نصیب دی خپل ژوند دی چې نه سي تا خو خدا غنا ولی دې خبره ده نو سپینی سپینی ګنا څه خبره ده خو در نه تاسو کوم چې بنه بنه دی خو خدا کنا ده لکه مطلب جګړه ته دې اړ کیږي ور سره کتری ویلکم جګړه ته دا کم انسان رکی دا بس چې تک چې کم انسان خپل خاون خو خو او بس هغه سر ناست دی او انسان خو جګړه دې زړه کې خو چې کله خاون کوي کنه هغه ډېر ډېر خبرې باوړي برداشت کې با جګړه او برداشت بدمعاشي پکې کنه بدمعاشي مال نه راځي ها مړ قسم دې دا خبره دې بيخي د منلو نه ده نه نو جبوري تا بس خو ګس جو نه ما خو جګړه خو نه کوم کنه زه خو خیمه بس خیر دې کنه نو هغه در سره جګړه کوي لکه نه بس تلی ما خو ما بس نه دراغلی.